مدرسہ عائشہ صدیقہ کی دا بخاری شریف ختمنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا مدرسہ عائشہ صدیقہ کی دا بخاری شریف ختمنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا دا چپرگرام چنن روخان دے دا دعاگان دا حضرت دی عزیز الرحمن ہزاروی سیبا ستاد جڑا پر برکت دی دا چپرگرام چنن روخان دے دا دعاگان دا حضرت دی عزیز الرحمن ہزاروی سیبا ستاد جڑا پر برکت دی اللہ دی در کی جنتونا مفتی حامد کوي سوالونا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا بنتی عبدالہادی دا پارا دی دا اخلاص خواگ لفظونا دا مور او پلار دا زڑ قرارا شپورز دکڑی تکرارونا بنتی عبدالہادی دا پارا دی دا اخلاص خواگ لفظونا دا مور او پلار دا زڑ قرارا شپورز دکڑی تکرارونا ننچ سادر در پسر کیگی دا دی بڑیر کوي خیالونا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا اے گل محمد سیب مبارک شاہ ستاہم دلور چادر پوشی دا دو استازانو باجگانو محنت خواری او قربانی دا اے گل محمد سیب مبارک شاہ ستاہم دلور چادر پوشی دا دو استازانو باجگانو محنت خواری او قربانی دا دیر بختور هغه مور پلار دی چی بچی اکڑی علمنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتونا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتونا بنتی وارث چنن پڑکیگی دا پی دلوی اللہ احسان دے چادر پوشی دی مبارک شاہ نن خو خوشحال ہر انسان دے بنتی وارث چنن پڑکیگی دا پی دلوی اللہ احسان دے چادر پوشی دی مبارک شاہ نن خو خوشحال ہر انسان دے چادر پوشی دی مبارک شاہ نن خو خوشحال ہر انسان دے دادا مفتی حامد محنت دے نن یہ راوڑی دی رنگنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا چادر پوشی دا فاضلات دا درب وریگی رحمتنا ستاسو مولانا نسیم خانا در سرکڑے دے محنتا اے باخ منیر مفتی صاحبا ستاسو اخلاص و صداقاتا ستاسو مولانا نسیم خانا در سرکڑی دی محناتا اے باخ منیر مفتی صاحبا ستاسو اخلاص و صداقاتا مفتی ریاض اللہ صاحبا اللہ دی در کی عزتنا چادر پوشی
پوشی د فاضلات دا در رب وریگی رحمتنا چادر پوشی د فاضلات دا در رب وریگی رحمتنا مفتی حامد سے پمنگران دے زکا چی ډیر زیاد قدردان دے دخپل مرشد پلار روان دے پیچھا پرگرام ذکر و خان دے مفتی حامد سے پمنگران دے زکا چی ډیر زیاد قدردان دے دخپل مرشد پلار روان دے پیچھا پرگرام ذکر و خان دے پمین مین ڈالی کیگی پمین مین ڈالی کیگی د تاج اکبر غک کی شیرنا چادر پوشی د فاضلات دا در رب وریگی رحمتنا چادر پوشی د فاضلات دا در رب وریگی رحمتنا مدرسہ عائشہ صدیقہ کی د بخاری شریف ختمنا چادر پوشی د فاضلات دا در رب وریگی رحمتنا مدرسہ عائشہ صدیقہ کی د بخاری شریف ختمنا چادر پوشی د فاضلات دا در رب وریگی رحمتنا چادر پوشی د فاضلات دا در رب وریگی رحمتنا دا خوري خيسته کلام ډالۍ کیږي مدرسه عائشہ صدیقہ للبنات محتمم مفتی حامد صاحب په خوږ आवाज د مولانا تاج اکبر صاحب आवाज او شاعري ځوان د مولانا تاج اکبر صاحب د عفان اسلامیک سټوډیو منګور اسوات لخوا وړاندې شو والسلام